السلام علیکم سټوډنټس، حاضر یم د یو نوي او د شارټ لیکچر سره. او د لیکچر خبرې ټولې د څه سره دي؟ د زړه سره. نو د زړه خبرې چې کومې دي کنه دا ډېرې خطرناکې. صحیح ده کنه؟ نو زړه نه به ځان خبرو نه به ځان څه کوو، دې نه به ځان ساتو. صحیح ده کنه؟ ځان به دې داسې ساتو چې مطلب زړه ته نقصان ونه رسي، خپل زړه له به نقصان نه ورکوئ. صحیح ده کنه؟ او زړه له نقصان کله به نه ورکوې چې ته کله څه نه کوې، دلګي نه کوې، زړه به د څه شي سره نه لګې. چې څه شي سره دې زړه ولګېد او بیا یې دې را دې خوا کوې، نو بس بیا به ته مسله ایون که هغه دیوال څه ولې ونه لګېد، نقصان به درکوي. صحیح ده؟ هارټ ډیفیبریلیټر څه شیز دی؟ نو هارټ ډیفیبریلیټر یو داسې ډیوایس دی چې دا زړه نارمل حالت ته راولي. نارمل حالت څنګه وي؟ هارت بیټینګ کوي کنه، تاسو بایولوژي کې ویلي سیسټولیک او ډایسټولیک پریشر، او مطلب یو ځل هارت بهر ته بلډ پمپ کوي، بل ځل یې دننه راوړي. صحیح ده؟ دې حد ته وایي هارت بیټ. خو دا هارت بیټ چې کوم دی د انسان دا نارمل دی 72 BPM بیټس پر منټس. په یو منټ کې د نارمل انسان ایډلټ نارمل هیومن بینګ دی چې کوم ور ایکسرسایز وغیرہ نه کوي، نارمل حالت کې کمی، نو دا څومره دی 72 BPM چې دا ته معلومي ښه 72 بیټس پر منټ، دا د نارمل انسان دی. اوس د ایج سره سره دا د چا سیوا کېږي او د چا څه کېږي، کمیږي. به صحیح ده؟ لکه بلډ پریشر سیوا شي نو بلډ پریشر بیا سیوای. نو موږ به داسې نه وایو چې لکه زما بلډ پریشر دی، بلډ پریشر دار چای ښه نارملی، بلډ پریشر نارملی، بلډ پریشر دی کله سیوا شو نو دا ښه خبره نه ده، بلډ پریشر دی کم شو ښه خبره نه ده. نور چې ژوندی یې نو بلډ پریشر به دي، چې کله مړ شي بلډ پریشر به دي بیا ختم شي. الله دې تا نه مړ کوي. صحیح ده؟ تا خو دنیا آباده ده. دا 72 دی. دا چې کله دا زړه نه دی د هارټ اټیک په دوران کې داسې قصه کېږي، اول ته صرف قصه کوم او بیا یې درته بیا به لیکم ډایرکټ، ځکه چې دا نوټ چې څه خبره پکې نشته، کیلکولیشن فارموله مارموله پکې نشته. صحیح ده؟ نو نوټس پرووایډ کولو دپاره به تاسو لیکل کوئ. صحیح ده که نه؟ لیکل به تاسو کوئ او زه به درته لیکم، خو ډایرکټ به لیکم، بیا پکې قصې نه کوم. چې کله انسان ته هارټ اټیک کېږي نو په دې دوران کې د انسان د هارټ بیټس چې کوم دي نو دا ډېر زیات فاسټ شي، څه شي تیز شي، تیز او انریګولیټډ شي. انریګولیټډ مین ګوره د زړه چې کوم دا بیټس دي دا ریګولر دي، یو ځل به پمپینګ کوي، مطلب بهر ته به بلډ پمپ کوي، بل ځل به راټولېږي، بل ځل به یو بهر ته ځي بیا به راټولېږي. لکه دا زم سره ریګولیټډ یا ریګولر پیټرن چې کوم دی د زړه دا دی. چې کله انسان ته هارټ اټیک وشي نو یو خو دا بیټس ډېر زیات فاسټ شي، 120 140 ته ورسي، بل دا انریګولیټډ شي، مطلب دوه ځل بهر ته پمپ کوي، یو ځل دننه راځي، یا دوه ځل داسې دننه پمپینګ وکړي، یو ځل بهر ته بلډ بوزي، یا بهر ته به زیات بوزي، دننه به کم راولي، مطلب انریګولیټډ شي. دا زړه چې کله انریګولیټډ شي د هارټ اټیک په دوران کې هغې ته وایي هارټ فیبریلیشن. مونږ چې ورته وایي اټ پیل شوی دی، اټ نه هارټ دی. صحیح ده؟ مونږ ورته اټ پیل شوی دی، مونږ ورته وایو څه شي شوی دی، اټ پیل شوی دی، زړه پیل شوی دی. نو دا هارټ فیل کېدو په دوران کې د زړه چې کوم بیټس دي دا به دوه خبرې، فاسټ به شي او انریګولیټډ به شي. دغه کنډیشن ته وایي هارټ فیبریلیشن، یا ورته بایولوژي کې مونږ وایو کارډیک فیبریلیشن، د زړه فیل کېدل چې ورته مونږ وایو. نو دا هارت ډیفیبریلیټر داسې ډیوایس دی، څه چل به پکې اوس مونږ کوو، ناقصه راته کوم. مونږ دا هارت ډیفیبریلیټر دا ډیوایس راواخلو او د انسان زړه پې بیرته نارمل، صحیح ده که نه، کوم چې نارمل بیټس دي ریګولیټ وکړو پې، دې ډیوایس ته وایي هارت ډیفیبریلیټر. نو څنګه به یې کوو هغه قصه اوس لیکو. صحیح ده؟ زه به دا 72 BPM صفا کړم، دې خوا ګورې داسې کار کېږي. هارت ډیفیبریلیټر څه شی دی؟ it is a device used to normalize and regularize heart beats is called heart defibrillator. The device ته څه وایي؟ هارټ ډیفیبریلیټر به ورته وایي. او هارټ فیبریلیشن څه شی دی؟ نو د هغې ډیفینیشن هم درته لیکم. هارټ فیبریلیشن during heart attack the beats of heart becomes very fast and
unregulated. د هارت اټیک په دوران کې به د انسان چې دا کم بیټس دي د زړه د هارت چې کم بیټس دي دا به یو شي انریګولیټډ کم د لیکلی مې دی انریګولیټډ به شي او فاسټ به شي ډیر زیات به تیز شي او انریګولیټډ په ترتیب کې به نه بې ترتیبه به شي صحیح ده که نه The condition is known as heart fibrillation. دې ته وایي heart fibrillation یا cardiac fibrillation. د زړه فیل کېدل که سپیلنګ مسټیک مې کړی نو بیا به تاسو په خپله ټیک کوئ fibrillation ټیک دی ښه اف آی دی ښه اف آی دی او که ای دی مړه سپیلنګونه زما لږ کمزوري دي ګورې ښه تاسو په خپله ځان له ټیک کوئ دې کنډیشن ته هارټ فیبریلیشن یا کارډیک فیبریلیشن وایي زه ګورم ښه چې سم بهر اخوا دېخوا خو دا کیمره نه ده بس ښه مزیدار ښکاري داسې مزیدار اوس دا هارټ ډي فیبریلیټر چې سم دی دا څنګه شي د دې خو وګوره دا زم سره یو انسان دی زه صرف د هغه چیسټ جوړوم ښه چیسټ صحیح دی که نه اوس به تاسو وایي دا کم ماډل انسان دی چې ځان په قصه باندې پوه کوي تصویر نه جوړو ښه تصویر نه جوړو دا د انسان چیسټ دی ټیک شو اوس دلته په دې ځای کې بدن نزله پروت وي تاسو ته پته ده ښی سایډ ته به وایي که ګچ سایډ ته وایي نو په یو نیم انسان کې چېرته رایټ سایډ ته هارټ یې نو ټول ګچ سایډ ته وي په دې ځای کې به دا زړه داسې پروت وي او موږ چې دا زړه داسې څنګه په نقشه کې جوړو نو په اصل کې خو زړه داسې نه دی خو موږ دا څه کدو جوړو مړه داسې دا زړه دی ځان په قصه پوه کوي د انسان ته شوی دی هارټ اټیک او د هارټ اټیک په دوران کې د بیټس فاسټ شوي دي انتهایی سیوا دي او انریګولیټ شوي دي نو موږ به راواخلو دا ډي فیبریلیټر دا داسې ډیوایس چې په دې کې دوه پیډلز دي څو پیډلز دوه د سایکل چې څنګه پیډل دي دغه شان دوه شیټونه دي دا او دا شیټونه بیا راغلي دواړه دا لګېدلي د یو غټ کیپیسیټر سره ما د کیپیسیټر نقشه داسې جوړه کړه دا د کیپیسیټر سره لګېدلي او دا کیپیسیټر راغلی دی او دا کیپیسیټر بیا کنیکټ دی د یو بیټرۍ سره کنیکټ دی صحیح ده دا داسې زموږ سره نقشه ده دا پازیټیو ټرمینل دی دا نیګیټیو د بیټرۍ او کیپیسیټر کې یو فرق څنګه پېژني د بیټرۍ چې کوم دا سایډزونه دي دا پلیټس دي یو به غټ یو به کچی د کیپیسیټر هغه به دواړه صحیح سیم وي ټیک شو نو خدا به موږ داسې پلیس کوو نه خدا به موږ داسې پلیس کوې په زړه باندې یو به د دې زړه نه لاندې کېږي او دا بل به د زړه نه لږ د پاسه کېږي د دې چیسټ باندې په دې چیسټ دې کېښودو نو یو لږ داسې بره او بل داسې لږ لاندې داسې به پلیس کړي اوس په دې کې کېږي څه اول یې ته قصه لیکم دا چې کم کیپیسیټر سره دا دواړه پیډلز کنیکټ دي دا به ډېر لارج کیپیسیټر لارج مطلب داسې غټ نه کیپیسیټنس به یې وایي صحیح ده که نه لارج کیپیسیټنس به څه شی وایي لارج کیپیسیټنس مطلب زیات چارج به سټور کوي ټیک شو که نه دومره چارج به سټور کوي چې کله دې باندې دا چارج راځي نو دا موږ په کیپیسیټر کې ویل دي ګورئ هلته به تاسو دا قصه یاده کوي که څوک پرې نه پوهېږي نو اول به پریویس لیکچر کیپیسیټر وګورئ چې کله د کیپیسیټر باندې چارج سیوا کېږي نو موږ وایو د دې په پلیټس په منځ کې به پوټینشل هم انکریز کېږي نو دومره چارج به په دې باندې ته سټور کړي چې د دې په منځ کې دا پوټینشل څه ته ورسي 1000 وولټس ته ورسي صحیح ده که نه تاسو اوس 50 مایکرو پیراډ کیپیسیټر تاسو پیژنئ چې دا 50 مایکرو کولم چارج سټور کړي نو وولټیج به څومره سیوا شي په منځ کې 1 وولټ پوټینشل به 1 وولټ انکریز شي چې 100 مایکرو کولم سټور کړي نو 2 وولټ به شي نو دومره چارج به ته سټور کړي چې د دې په منځ کې دا پوټینشل څه ته ورسي 1000 وولټس ته ورسي چې کله او چارج کېږي به کوم چې بیټرۍ سره کنیکټ دی چې 1000 وولټس ته کله دا دغه ورسي دا پوټینشل د دې په منځ کې نو په دې کیپیسیټر په پلیټس باندې به ډېر زیات غټ چارج صحیح سټور شوی دا چارج به ته بیا چې کله راوالي دا پیډلس په دې کې خپل لاس تېره سي ښه کسان یې نیسي لکه تاسو په دې فلمونو کې لیدلي شاهرخ خان پر فلم کې خو چې هغه په کم کیمرې و په هغه باندې ګیټي داسې دغه وایي صحیح ده که نه داسې دغه شان وکړي جلخ شان وکړي دیکه ووهي بیا یې ولې پکې هغه بیا هغه مرکم کس چې مري اکثر نارمل حالت ته راشي بیا ایسته وایي سوري مریض هم لاړ بلې دنیا ته وخوت صحیح نه حقیقي دنیا ته نو دا په دې کې داسې لاس چې کله د انسان په دې جسم باندې کېږي که نه نو د دې کیپیسیټر ټول چارج د دې انسان د دې زړه نه پاس کېږي دا یې د زړه خوا ته ځکه ږدي صحیح ده په پنډو یې ولې نه ږدي د زړه خوا ته کېږي چې دا ټول چارج دا ټول کرنټ د انسان نه پاس شي خو سمې داسې به نه پاس کېږي دا یې دومره کېږي 1000 په سیکنډ د سیکنډ په زره حصه کې یو سیکنډ چې ته 1000 حصې کې
د دې نه هم سره جوړیږي 0.001 سیکنډ 0.001 مطلب دی 1 ملي سیکنډ د سیکنډ په ذره حصہ کې به ته دا ټول چارج د دې انسان د دې نه سکی پاس بکې چې تی کله پاس کې نو اکثر د انسان د زړه چې کم دی کنه د دې الکتریکل اکټیویټي ډیسټرب شوی د هارت اٹیک په دوران کې ساينس وایو وس دینی خبره نه کو چې د دې مقرر و دا بمري هغه کې بالکل ته شک نشته صحیح نه کنه خو چې کله دا هارت الکتریکل اکټیویټي ډیسټرب شینو دا کارډیک فیبریلیشن کیږي نو چې ته دا هیوج کرنٹ پاس کینو دا هارت اکثر خپل نارمل بیټس او ریګولر پیټرن تراشي نو دی ډیوایس ته هارت ډیفیبریلیټر وای او دی عمل ته ډیفیبریلیشن وای څه وته وای ډیفیبریلیشن او چې کله د انسان د فیل شي فاست شي او ان ریګولیټډ شي هغه ته فیبریلیشن وای کارډیک فیبریلیشن چې نارمل دی کو کارډیک ډیفیبریلیشن دی ډیوایس ته فیبریلیټر وای او دی عمل ته سوی ډیفیبریلیشن وته وای نو زه ستا ټوله قصه لیکم ها چې د فیبریلیټر د ډیفیبریلیټر consist of two pedals like plates which are connected to a large capacitor. لکه د لارج مطلب باندې خو پوه شوي کنه سایز خبره نه کوو ښه زیات کیپیسیټنس به سې وایي دې ته صحیح کنیکټ دي مونږ وایو د کیپیسیټر are charged up to 1000 volts 1000 volts مطلب دا دی کیپیسیټر به دومره چارج کی چې د پلیټس په منځ کې دا ولټیج پوتنشل څو ته ورسي 1000 ته ورسي 1000 1500 2000 دومره ته ورسي صحیح نه نو موږ وایو the whole charge is then allowed to pass through the heart of the patient دا ټول چارج به تاسو کې الاو به کې چې د چانه پاس شي د انسان د زیزلنه د مریض د زیزلنه پاس شي heart of the patient through the pedals لکه دی pedals ته به اول لاړ شي صحیح ده کنه او د دې pedals نه بیا پاس شي د انسان د زیزلنه و پاس شي خو دلته به یو خبره لیکم in 1000 of a second a second د سیکنډ په ذره حصہ کې به ته پاس کې غوړې خاط دومره نه چې سړی د اوس بجلی ته دی نیولې دی د عام د هارت ډیفیبریلیټر موږ کوو چې دا ټول ګوره کیپیسیټر چې کله چارج شي تی ډیسچارج کینو په یو ځل به ډیسچارج کیږي د کیپیسیټر په ډیفینیشن کې موږ دا لیکلو چې اټ سٹور الکتریکل انرژي and provide it at once when needed په یو ځل به دا ټول چارج ورکی اوس خو داسې موږ کولای شو دا 11000 پسې ونیسه او چې چا کاغه ته پاس کیږي نو دا به ته دومره زر دا کرنٹ پاس کوي چې د سیکنډ په ذره حصہ کې چې نور نقصان انسان ته ورنه کی نو دا عام کرنٹ ځکه نه پاس کوي ځکه په کیپیسیټر باندې کوي کیپیسیټر ټول په یو ځل باندې ډیسچارج کیږي انتهایی کویک صحیح نه نو 1000 په سیکنډ چې دی کې د کله پاس کو شاباش تاسو دا زر ولی کوي زه نه سیټ شم شاباش دا زر ولی کوي دا صفا کوم ښه دغه چې یو سنټنس پاتې دی مړه بس تاسو دا سر صفا کوم د هارت ډیفیبریلیشن تر خو به تاسو د ډیوایس ډیفینیشن لیکلې دقه ده نه صرف صفا کوم نو زه دا د سلیکم چې د هارت اپن ریټرن ټو اټس نارمل بیټینګ پیټرن صحیح ده د هارت دا لفظ ډیر ضروری دی ښه اپن مین اکثر ضروری نه ده اوس که د هغې مقرر وه نو بیا به خامخا ځي د هارت اپن ریټرنز ټو اټس نارمل اینڈ ریګولر بیټینګ پیټرن صحیح ده هارت به اکثر څه کیږي اکثر به خپل دي شي ستا د نارمل بیټینګ پیټرن چې کوم دی او ریګولر بیټینګ پیټرن دی ته اکثر څه شي واپس بشي نو چې واپس شي د عمل ته سوایو ډیفیبریلیشن
صحیح ده کنه او د ډیوایس ته سوی ډیفیبریلیټر او چې کله فیل شي هارت دا انریګولیټډ او فاست شي نو دې ته سوی کارډیک فیبریلیشن یا هارت فیبریلیشن. نو آی هوپ چې په دې کې به هیڅ قسم مسله نه وي. که چاته هم څه قسم مسله وي نو بالکل په کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ. حاضر یم ستاسو دپاره د نیکسټ لیکچره پورې د الله په امان. تھینک یو ویری مچ.